क्लास 8 प्रेजेंस की यूनिट नंबर 1 ने बिल नंबर टॉपिक थे कार्बन साइकिल ठीक है द यूनिट लूप ने इकोलॉजी में दवायो che kala manga environment study manga ko che environment study manga ko bari bari شيء سونه سجاندار دي سبي جانه دي ضروري سونه چې دي اازو سره کی سونه دا سه کیسز دي چې دا غینا plants او animal چې دي هغه سره ژوند دي پاتې کی ٹھیک شو وس پدې کې زموږ سره یو ټاپک دی کاربن سایکل په دې ځان پوهه دلته کې د سایکل مطلب دا دی چې یو سیز د پوینټ سٹارټ والی واپس اغازی راشي د اغازی واپس دوباره بیا سٹارټ والی دغه ته موږ وایو سایکل په دې کې موږ د یو الیمنت خبره کوو هغه ته وایي کاربن سایکل چې کاربن چې دی هغه څه شی دی کاربن د کم ځای پیدا کیږي او واپس دا چې د کم ځای پیدا کیږي واپس هغه ځای څنګه ټیک شو په دې ځان پوهه اول خبر سره to constantly removed and released to environment in the form of carbon dioxide په دې کې یو کیس خبره ده چې هغه زموږ سره د کاربن ډای اکساید سیویلی چې وایي constantly removed وایي دا کاربن چې دی دا د انوایرمنټ نه لرګي د څه په شکل کې کاربن ډای اکساید په شکل ٹھیک شو په دې وسه کې اوس بوټه د خپل ژوندۍ پاتې کېدو لپاره کوم ګیس راکاږي کاربن ډای اکساید نو په دې کاربن ډای اکساید کې راځي سره دا زموږ سره کاربن اوس دا کاربن انوایرمنټ له څو ورګي مونږه مونږه او انیملز او انسانان ولې به کاربن ډای اکساید خپل جسم نه لرګي ٹھیک شو نو دا کاربن ډای اکساید څوک راګي بوټي نو ځکه وایي چې مسلسل د انوایرمنټ نه لرګي او د انوایرمنټ اډګي څنګه مونږه او انیملز مونږه ولې په جمع د انوایرمنټ نه شي ورکو کاربن ډای اکساید او بیا مونږ وایو دا د انوایرمنټ نه ریموو کیږي څنګه ریموو کیږي پلانټس ځان راځي بس پوه شئ نو کاربن ډای اکساید انوایرمنټ ته ځي او د انوایرمنټ نه لرګي ٹھیک شو نو ضروری د چا لپاره ضروری زیاتره د بوټ لپاره وس په انوایرمنټ کې زموږ سره کاربن ډای اکساید چې 16% پکار دی 0.04% کله دینه د دې د مقدار کمیږي نو دا غي نتیجه دا ده چې بوټ د به نقصان دی که فرض کا زیاتیږي نو هم نقصان دی ګرمي به سیوا کیږي ګلوبل وارمنګ چې زموږ سره کیږي ووري کیږي سیلابونه راځي نو بیلنس زموږ سره څونه پکار دی 0.04% قدرت چې څنګه پیدا کړل هغه شرم پکار دی بیلنس یې پکار دی دا پین مړه پکار دی چې ګویا ول چې دونه پکار دی نو پلانټس کې پلانټس ابزورب اټ ټو پریپیر فود فوټوسینتھیسس تاسو ویل چې زموږ سره یو بوټی دی هغه څه چل دی چې ګویا دا بوټی دی دا زیره ده دا زموږ سره پاڼې دي لا پاسه زموږ سره انور دی ٹھیک شو فوټوسینتھیسس باندې دا کیږي چې زیره چې زموږ سره وګورا کاږي او زموږ سره په پاڼې باندې چې وړ وړ سولې د سټوماټا وای نا کاربن ډای اکساید راځي ٹھیک شو دغه پروسس ته موږ وایو فوټوسینتھیسس دا شپږم وګورئ چې تاسو ویل وې بوټي چې کاربن ډای اکساید راکاږي د سره لپاره چې خوراک تیار کړي ټیک شو خو زموږ کار نه سره دی کاربن نو په دې کاربن ډای اکساید په شکل د کاربن ځان راکاږي ٹھیک ده دا usually animal take it in the form of organic compound اوس بوټي راکاږي بوټي خپل خوراک تیاري او زناوري څنګه دي دا بوټي څنګه لپاره خوراک تیار کړي ټیک شو نو دغه کاربن چې موږ د خوراک په شکل لاشي موږ د ګلوکوز وایو C6H12O6 چې کوی ग्लूकोज फार्मूला है C6H12O6 پس پوه شئ نو بوټي چې کله کار بنالي د دې په شکل دی او موږ چې یالو نو موږ د دې په شکل لرو ځکه دلته کاربن چې موجود دی پس پوه شئ دا ग्लूकोज فارمولا ده ग्लूकोज اشاره کو خوراک ته او دا خوراک موږ څوک راکړي بوټي راکړي ٹھیک نو both animals and plants release carbon dioxide through respiration اوس زموږ سره پلانټ او زموږ سره چې کوم انیملز دي دا چې انوایرمنټ موږ کاربن ډای اکساید واپس ورکوم د څه په ذریعہ ریسپیریشن مطلب سره موږ اکسیجن ناخلو اکسیجن سیل ته لاړو نه اکسیجن چې په کوم ځای کې استعمالي نه هغه پروسس ته موږ سوال کمبشن ریاکشن نو په هر یو خلیه کې د اکسیجن چې استعمال شو د هر یو خلیه نه چې بیا زموږ سره کم ګیس راوځي کاربن ډای اکساید دې ته موږ وایو ریسپیریشن ٹھیک شو اوس بوډي موږ اکسیجن راکې خو اکسیجن په خپل دیلم ضروري دی بوډي لا دې په خپل انرژي جوړي نه هغه ریاکشن به موږ سوال کمبشن ریاکشن دا بوډي کاربن ډای اکساید راکاږي خو په څه وخت کې زموږ سره کاربن ډای اکساید چې دا پیدا کیږي اوس پوه شئ ها یس سر کمبشن ریاکشن څه ته وځي
چې کله یو سیز د اکسیجن سره یو ځای شي لکه زموږ خولې د خوراک لاړ اکسیجن لاړ دا اوس شامل شو ٹھیک شو نو موږ له سره کوي کاربن ډای اکساید هیټ اوس پوه شوې ها کاربن ډای اکساید موږ له راکوي هیټ او بل څه شي څه ګویا اوس پرځ کې چې د طوفان راغی زلزله راغله سیلاب راغی دا بوټي ځناور شو په دې باندې شګې راغلي په دې باندې چې خاور راغله ګډې کاڼي بکټیریا پیرالو ارس پیرالو ٹھیک شو نو زموږ سره دا مړ وجود چې دی دا مړ وجود به څه ته بدل شي buried animals and plants converted into fossil fuels دا کوم مړ وجود چې دی د ګرمۍ د لاسه د بکټیریا د لاسه دا به څه ته بدل شي د دې نه به تیل جوړ شي تک تور تیل دا بیا راوباسي دا چاڼکۍ د دې نه ډیزل جوړوي د دې نه پېټرول جوړوي د دې نه د خاورو تیل جوړوي ٹھیک ده چې کله دا جوړ شي نو دې دا بیا څه په شکل نه کوي کول کویلا آیل تیل ان ګیس او ګیس مو چې کوم ګیس استعمالو کم تیل چې موږ استعمالو کوم کویلا چې موږ استعمالو دا د څه نه راځي دا د مړ وجود نه راځي اوس پوه شئ ها بیا سوی د کمبشن اف فاسل فیول ایٹ کاربن ډای اکساید ان اټماسفیر بیا دا خبره کوي چې موږ د انوایرنمنت نه موږ کاربن ډای اکساید واغس خو چې موږ د دې لويستو د دې مختلفو سيزونو کې موږ استعمالو ٹھیک ہے گاڑو بھی استعمال ہو فیکٹری کے کارخانے کے وغیرہ ندی نے چکم لوگی جو دی دبا کے رقم کی سی نے انوائرمنٹ واپس لا سپوش ٹھیک ہے وہ زون سے پروسیس سے کوئی پروڈکشن اس پروسیس ہے اور پروڈکشن جس کے منگا سے استعمال کو لگا دا بوٹے دا کاربن ڈائی آکسائڈ یہ رکھ دو H2O واٹر زیرہ باندې دا وبرخ کو دی دا پرانه په دې بوټي کې په پاڼه کې میلاو شو ٹھیک شو چې کله په پاڼه کې میلاو شو موږ له چې راکو ګلوکوز خوراک دا ګلوکوز پر امناسي سکت H2O6 او دا نه له چې راکو اکسیجن راکو اوس په پوښښ ها چې بوټي کاربن ډای اکسایډ او استعمال کی موږ له داسې زونه راکې او کفرس کله پروسس الټه کې چې زموږ سره ګلوکوز او اکسیجن شامل شو موږ له سره کوي واپس په موږ له داسې زونه دیوان پوښښ دا کاربن سایکل دی چې کاربن ډای اکسایډ چې استعمالي دي څنګه واپس د انوایرنمنت به شي څنګه نو دا به ویل کېږي